سلامونه نیکی هلی اترامات امید کوم چې د دنیا په هر ځای کې دا ویډیو ګوري تاسو جوړ روغ سلامت او خوشاله یاست په لومړي ځل خو تاسو د ټولو ډیره زیاته مننه کوم چې تاسو زما سره زما د فیسبوک د پاڼې د لارې ملګری یاست او د دې سره سره زما یوټیوب چینل مې سبسکرایب کړی او د هغه لارې څخه د ما سره زما ویډیوګانې ګوري په ما ډېر زیات فشار وو د دوستانو د قریبانو د عزیزانو او داسې مینه والو چې زه د یوټیوب دپاره کانټنټ چې دی هغه نه جوړوم او فیسبوک په پاڼه باندې هم چې دی هغه داسې کله لایو نه یم راغلی نو دا د دې خیر وجوهات خو بیخي زیات دي خو البته انشاءالله د دې نه پس به تاسو سره کله ناکله راځو او خپل انشاءالله کانټنټ به در سره شریک کوو زه طبیعتاً داسې لږ دغه یم زه وایم چې کله وخت موږ سره یو ښه کانټنټ راسره وي څه داسې خبره راسره وي چې هغه مهمه وي چې د اورېدونکو یو ښه پکیږي یا موږ ښه په ایسو چې ویکو یا ضروري نو هغه ستاسې سره چې دی باید شریکه سي ادروایز خو ماشاءالله چې یوټیوب هره پاڼه یا فیسبوک هره پاڼه یا هر چینل را ولټه نو په هغې باندې سیوا مواد پروت دی چې تر ما ښه خلک په هغه کې ناست دي جوړوي یې لیکي یې کوي یې خو انشاءالله د خپل علم د خپل وس د خپل استعداد مطابق چې څه خپل هنر خپل یو داسې څه نا څه چې موږ یې پیژنو یا یو کم ناقص عقل معلومات راته شته انشاءالله تاسو سره به کله ناکله شریکوو خو د دې ټولو نه مخکې تاسو ته ډېره زیاته شکریه ادا کوم چې تاسو زما په پاڼه باندې ډېرې ستاینې ماته رسولي دي تاسو ډېر ښه پیغامونه ماته رالېږلي دي او د بادشاهي د جهان څکه سندره چې د هغه تاسو ډېره زیاته خوښه کړې او د هغې مې ډېره ستاینه کړې ده هرچند چې ما به لا غوښتو چې دا سندره زه نور هم په قوي انداز باندې چې دی ثبت کما او په یو بل سروز په ساز کې تاسو سره شریکه کما ځکه چې دا یو فرست ټرایل وو خدا کلام داسې یو عجیبه کلام دی چې زه وایم په سل رنګه هم زه ووایم نو په یو بل وطرز به مې بیا زړه ورته کېږي چې په دا انداز مې هم ویلی وای او لا بې وایم خو مننه کوم ستاسو د ټولو چې دا تاسو لاسو ته در ورسېده تاسو دې ته ډېر عزت ورکوي ډېره مو خوښه کړه یقینا ستاسې د دې احترام د دې عزت او د دې مینې موږ زه خپله ډېره زیاته خپل ځان چې دی هغه قرضداره بولم نو هیله کوم چې انشاءالله تاسو سره به وخت ناوخته څه نا څه چې زه به پوهېږم چې هغه یو دروند شی دی دروند کلام دی داسې شی دی چې باید وویل سي تاسو سره به زه انشاءالله شریکوم د نن د دې ویډیو سره چې چېرته زه داسې یو ډېر ښکلی ځنګل ته راغلی وم نو فکر مو کاوه چې په دې ښکلا ځای کې تاسو سره داسې یو څه شریک کړم چې زما خپل زړه ته ډېر تیر دي نو دا کتاب چې د ګل پاچا الفت صاحب د لاس لیکلی کتاب دی نوم یې دی غواره اشعارونه او ما ته ډالۍ کړی وه اسد فرهاد صاحب چې کله وخت کالیفورنیا ته د دوی فامیل سره زموږ استوګه سوې وه نو دوی د خپل ډېر ناز او د محبت څخه دا خپل کتاب و ما ته راکوي کتاب ډېر ګران شی وي او چې کله هم څوک تاسې ته خپل وخت یا کتاب شریک کړي نو یقینا دا د زه خوایم د عزت د احترام او د مینې ډېر غټ نشانه ده نو مننه کوم اسد صاحب ستاسو غه چې تاسو ما ته دا کتاب راکړو نو زه به غواړم چې دا ضایع نه سي لاړ او انشاءالله د دې څخه فایده واخلو او ما چې پکې یو څه شعرونه غزلونه لیک چې دی د دوی هغه انتخاب کړی دی یا ما ته زړه ته نږدې دی یا خوښیږي مې هغه تاسو سره انشاءالله په بېلابېلو ویډیوګانو کې شریک کړم نن چې کوم یو زما لاسته راغلی نو د هغې عنوان دی زما خوب وربل یې ما په خوب کې پریشان لیدلی دی وربل یې ما په خوب کې پریشان لیدلی دی ستا بخت خو می رکیبه دغه شان لیدلی دی د ګلوهار په غاړه محبوبه شوره حضوره بلبله دا وطن می ګلستان لیدلی دی دا توره شپه به خدای کاندي په موږ باندې سبا دا توره شپه به خدای کاندي په موږ باندې سبا سپین مخ می چې سبا غوندې روشان لیدلی دی تابر یې کړی ما په ظالمانو به چپه شي تابر یې کړی ما په ظالمانو به چپه شي چپه کاکل مې په خوب کې د جانان لیدلی دی مهار به دې په پوزه شي د سرو زرو خاونده په سرو شونډو د پاسه سرپېزوان
لیدلې دي. زه پټې سترګې نه یم، په هر څه اوس پوهېږم. زه پټې سترګې نه یم، په هر څه اوس پوهېږم. په خلاصو سترګو باندې ما جهان لیدلې دي. له دامه که دې خلاص کړم، په قفس کې دې ایسار کړم. له دامه که دې خلاص کړم، په قفس کې دې ایسار کړم. سیاده ما خو څو رنګه زندان لیدلی دی. عمل چې وي آزاد او انتقاد پکښې بندي وي. عمل چې وي آزاد او انتقاد پکښې بندي وي. ما هلته د ظلمونو سخت طوفان لیدلی دی. که هر یو رانه وژني، که هر یو رانه وژني، خیال و فکر مې مه وژنه. که هر یو رانه وژني، خیال و فکر مې مه وژنه. په دې کې مې وطن ته لوی تاوان لیدلی دی. په دې کې مې وطن ته لوی تاوان لیدلی دی. امید کوم چې دا لیک مو ډېره سره خوښ شوی. الله پاک دې زموږ د وطن ځوانان، شاعران، لیکوالان، هنرمندان، سپین ږیري، مشران، ماشومان، ښځې، پیغلانې او ټول خلک، چې څومره خلک زما په فهرست کې ما نه یاد کړي هم، الله پاک دې تاسو ټول سلامت راته لري. الله پاک دې په وطن د امن هوا راولي. الله پاک دې زموږ د ټولو د ژوند چې هر مشکل وي هغه دې راته اسانه کړي، او داسې ښه وختونه دې الله بیا او بیا راولي چې تاسو سره زه انشاءالله ښه ویډیوګانې شیر کوم. مل راسره اوسئ، کور مو ودان.